بسم الله الرحمن الرحیم. نننی لیکچر زموږ په کنسپچوال کوېسچن باندې دی. نو د اولني کنسپچوال کوېسچن ته ګورئ. if there is an attractive force between all objects, why don't we feel ourselves gravitating toward nearby massive building؟ وایي که چېرته د ابجکټو په منځ کې د تمام ابجکټ په منځ کې مطلب چې ګریویټیشنل فورس موجود وي، چې کوم اټریکټیو فورس دی، وایي ولې موږه چې کوم نږدې میسیو بلډینګ دي، ډېر زیات ماسونه دي، درانه بلډینګان دي، دا موږه اټریک کوي ولې نه؟ نو په انسر کې به ولیکئ we don't felt ourselves gravitating toward nearby massive building due to small masses of us in building as compared to the mass of earth. Therefore, the attractive force would be almost unnoticeable. لکه دا بس دغه ګریویټیشن کې مونږ ویلي وو چېرې دا مارکر شو، دا بورډ شلو، دا یو دیوال شو، دا بل شو، دا یو بل اټریک کوي، خو چې دا کم فورس اف اټریکشن دی دا څه دی؟ دا نیګلیجبل دی، دا ډېر زیات کم دی. نو د دې له وجې نه دا موږ ته څه دا محسوسیږي نه. نو موږ شو چې کوم میسو بلډینګ دي نو دا یو بل نه اټریک کوي، صحیح شوله، موږ فیل کولی نه شو ځکه چې زمونږ ماسونه څه دي؟ کم دي. خو که تاسو د ارت ماس ته وګورئ، د مون ته وګورئ، نو د هغې ماسونه سیوا دي، چې ماس څومره سیوا وي هغومره به اټریکټیو فورس څه وي؟ دا به سیوا وي، ځکه چې دا اټریکټیو فورس څه دی؟ د ماسونو پراډکټ چې دا به څومره اماونټ اف فورس چې کوم دا ماسونه دي دا په خپل منځ کې ضرب کړي، دومره به دا د فورس میګنیچیوډ وي. دویم نمبر ته ګورئ. does the sun exert a larger force on the earth than that exerted by earth and the sun? explain. وایي چې کومه دی دا سن چې دی وایي دا سیوا فورس اگزرټ کوي په ارت باندې په نسبت که ارت په سن باندې څومره فورس اپلای کوي. نو دا د دې وضاحت وکړي. مطلب که تاسو خیال وکړئ د سن ماس سیوا دی، نو په کار وه چې دا څه دی؟ دا سن د ارت په زیات فورس اټریک کولی په نسبت د ځمکې چې دا سن په زیات فورس باندې څه کوي؟ دا اټریک کوي. According to Newton third law, the force exerted on the sun by the earth is exactly equal to the force of the sun exerted on the earth, but in opposite direction. Also by law of gravitation, both will exert the same magnitude of force on each other, which is equal to the product of their masses. د نیوټن تړ لا مطابق هم دا وایي چې دا نور او سپوږمۍ نور او ځمکه دا به په یو بل باندې څه دی؟ یو شانته فورس اپلای کوي، میګنیچیوډ وایز به دا برابر وي، خو ډایرکشن به څه وي؟ دا به اپوزیټ وي. یو به لکه ارت دی دا به یې ځان ته اټریک کوي، او سن دی دا به یې ځان ته اټریک کوي، دواړه فورسونو مقدار به څه وي؟ یو شانته به وي، خو ډایرکشن به څه وي؟ دا به بدل وي. او دغه شانته لا اف ګریویټیشن هم وایي چې د فورسونو دا میګنیچیوډ به څه وي؟ دا به سیم وي. څومره به وي؟ چې دواړو څومره ماسونه دي دا ضرب کې دومره به دا په یو بل باندې فورس اپلای کوي. د تل نمبر ته ګورئ. what is the importance of gravitational constant g? why it is difficult to calculate. د ګریویټیشنل کانسټنټ څه اهمیت دی؟ وایي دا کالکولیټ کولو کې ولې مشکل دی؟ نو امپارټنس اف جي ته وګورئ. from g we can calculate the mass, radius and gravitational strength of various planets. We can also determine the strength of gravitation. اهمیت دا دی چې کوم جی دی په دې باندې موږ د یو کوم پلانټس چې دي که نه د دې پې څه کالکولیټ کولی شو؟ ماسونه پې شو، ریډیس پې شو، دغه شانته د دې په منځ کې چې څومره ګریویټیشنل فیلډ دی څومره فورس باندې دا یو بل اټریک کوي دغه پې شو معلومولی. او دا ولې ډیفیکلټ دی په کالکولیشن کې؟ No, it is difficult to calculate because gravity is much weak force than other forces. There is no experimental apparatus which separates from gravitational influences of other bodies. بل جی په کالکولیشن کې څه دی؟ لکه دا موږ نشو د دې ویلیو کالکول کولی. ولې؟ ځکه چې دا څه دی؟ دا ویکر فورس دی په نسبت د نور چې کوم موږ سره فورسونه دي د هغه په نسبت دا څه دی؟ دا زیات کمزوری دی، کم دی. او بل داسې یو اپریټس نشته چې که فرض که زه د دوو ابجکټ په منځ کې فورس آف اټریکشن معلومومه
نو چې کوم ګیر چاپېره نور ابجیکټ دي د هغې خو هم په دې باندې څه اثر وي هغې هم ځان ته راکاږي که نه نو وایي داسې اپریټس نشته چې موږ پرې دا یو بل نه څه کړو دا د نور چې کوم ابجیکټ دي د دې اثرات پرې د یو بل نه جدا کړو کم کړو. The 4 number ته ګورئ if earth somehow expanded to a larger radius with no change in mass how would your weight be affected how would it be affected if earth instead shrunk. وایي که فرض که د دې ارت دا وایي ایکسپینډ شي مطلب کولاو شي نو د دې دا ریډیس به څه وي دا به سیوا شي خو وایي که فرض که د دې په ماس کې چینج را نه شي نو وایي ستا د یو وزن به په دې باندې څه اثر وي او که چېرته دا ارت څه شي دا شرنک شي شرنک مطلب دی سوکړ نه راټوله شي نو بیا به ستا په ویټ کې د دې څه اثر وي که نه وي به. نو according to law of gravitation if G is equal to capital G m1 me divided by r square نو f زموږ سره w برابر دی w د mg برابر دی نو د fg په ځای باندې m1 g ولګوئ او دا g m1 me divided by r square په خپل ځای ولګوئ. اوس m1 m1 به دواړه یو بل سایډ نه کینسل شي نو g به زموږ سره برابر شي g me divided by r square. From this equation we can say that force of gravity is inversely proportional to the radius of earth if radius of earth get larger then weight would be smaller and vice versa. که چېرته دا ارض زموږ سره ایکسپینډ شي لکه دا ایکویشن دی چې جی از ایکول ټو کیپیټل جی ایم ای ډیوایډ بای آر سکویر ګوره دا زموږ سره د جی ایکویشن دی د ګریویټي کیپیټل جی ایم ای او ډیوایډ بای آر ای سکویر. ګورئ که ریډیس یې واقع دا د ګریویټیشنل فیلډ سټرنګ دا ایکویشن موږ ویلی وو که نه که ریډیس یې واقع صحیح شوله نو جي به څه کېږي کمیږي نو چې جي کمیږي نو ډبلیو ته وګورئ ډبلیو از ایکول ټو ایم جي دی که نه چې جي کمیږي ماس خو کانسټنټ دی نو چې جي کمیږي نو ویټ به ورسره څه کېږي کمیږي. اوس که چېرته دا ریډیس کم شي دا ارت څه شي دا کنټریکټ شي شرنک شي راټوله شي نو ریډیس به کم شي چې ریډیس کم شو نو جي به څه شي سیوا شو چې جي سیوا شو نو ماس خو بیا هم کانسټنټ دی نو چې جي سیوا شو نو ویټ به څه شي دا به هم سیوا شي. نو که چېرته دا ځمکه څه شي دا ایکسپینډ شي وغځېږي نو بیا به زموږ ویټ څه وي دا کم شي او که چېرته کنټریکټ شي سوکړاو شي نو بیا به زموږ ویټ څه کېږي دا به سیوا کېږي ځکه چې جي زموږ په څه باندې انحصار کوي دا د ځمکې په ماس باندې انحصار کوي په کیپیټل جي شو دا هم کانسټنټ دی ریډیس اف ارت دی نو که دا فرض که چینج کې دا ځمکه کنټریکټ کې نو چې آر کم شو نو جي به څه شي سیوا شي نو ستا ویټ به ورسره بیا څه کېږي دا سیوا کېږي او که چېرته ارت څه شي دا وغځېږي ایکسپینډ شي نو ریډیس به سیوا شي چې ریډیس سیوا شي جي ویلو به کم شي نو ستا ویټ به بیا څه دا به کم شي. د 5 نمبر ته ګورئ وایي what would happen to your weight on earth if the mass of the earth double but its radius stay the same. وایي د ستا د ویټ سره به څه وشي که چېرته د دې ارت دا ماس ډبل شي او ریډیس یې په ځای پاتې شي. نو as we know G is equal to capital G M E divided by R E square. From this equation we can say that by doubling the mass the value of G will be double and as a result weight of us will be double. که تاسو دې equation ته خیال وکړئ نو که چېرته د دې ځمکې دا ماس شي دا ډبل شي نو زموږ د ویټ سره به څه کار کېږي نو ګورئ که ریډیس برقرار په ځای وساتئ صرف ماس ډبل کې جي هم ګوره کانسټنټ دی آر هم کانسټنټ شو که چېرته دا ماس زه ډبل کړمه نو چې دا ډبل کړمه نو دا جي به ورسره څه شي دا خو به هم ډبل شي که نه لکه دا خو د ډایرکټ پروپورشن دی چې دا ډبل شو نو زموږ ویټ به بیا څه کېږي دا به هم ډبل شي که نه. د 6 نمبر ته ګورئ why lighter and heavier object falls at the same rate toward the earth. وایي ولې په یو شانته ریټ باندې سپکه او درانه object دې ځمکې ته راغورځېږي. The lighter and heavier object falls at the same rate toward the earth because it does not depend the mass of the object. د lighter چې کوم سپک اجسام دي او درانه اجسام دي نو دا ځمکې ته په یو شانته ریټ باندې را رسېږي ولې ځکه چې ګریویټي د ابجیکټ په ماس باندې انحصار خو نه ساتي که نه
ګوره ګریویټي زموږ سره څه برابر ده جی از اکول ټو کیپټل جی ایم ای ډیوایډ بای آر ای سکویر دی. نو په دې کې خو د ابجیکټ د ماس څه ذکر خو نشته، صرف د ماس اف ار ذکر دی، د جی ذکر دی او د ریډیوس دی. نو دا خو د هر یو ابجیکټ لپاره کانسټنټ دی. که چېرته یو ابجیکټ ته د یو هایټ نه راواچوې نو دا به په یو شانته سپیډ سره لاندې څه کېږي، دا به رارسېږي. په دې دواړو به اټریکټیو فورس وي، دا به یو شانته وي. The question number 7 to Gori, the value of G changes with location on Earth. However, we take the same value of G as 9.8 meters per second square per ordinary calculation. Why? وی د ویلیو اف جی چې دی دا د لوکیشن سره چینج کیږي. وی بیا موږ هم د جی دا ویلیو چې کومه دی دا معمولی کالکولیشن لپاره 9.8 میټر پر سیکنډ سکویر اخلو. نو the value of G depends on the distance from the center of Earth. Greater the distance from the center of Earth, smaller will be the value of G and vice versa. The change in the value of G is significant only at very large distance. Therefore, we took the value of G as 9.8 meter per second square for the ordinary calculation. اوس چې کوم د G دا ویلیو ده لکه عام موږ دا سالو 9.8 اخلو، خو دې کې لکه موږ څومره چې پاس ځو که نه نو د جي ویلیو به څه کېږي کمیږي. ولې کمیږي؟ ځکه چې ریډیس یې واقع نو جي به څه کېږي کمیږي. خو کله چې موږ معمولي کالکولیشن کوو نو دا موږ 9.8 میټر پر سیکنډ سکویر اخلو. دا ځکه لکه چې که فرض کړه د جي په ویلیو کوم چینج راځي که نه نو چې دا ته ډېر زیات د ارت نه جدا لاړ شي، ډسټنس ډېر زیات جدا وي، نو بیا څه نه څه د دې اهمیت کېږي. خو که ته لږ لاړ شي نو هغه فرق به نه کوي. نو دې له وجې نه موږ د اردنري کالکولیشن لپاره سالو د جی ویلیو 9.8 میټر پر سیکنډ سکویر اخلو. 8 ته وګورئ ساري. Moon is attracted by the earth. Why it does not fall on earth؟ وایي چې د مون چې کومه دی دا وایي د ارت ځان ته اټریکټ کوي. صحیح شوله؟ نو وایي دا ولې نه راغورځېږي په دې ارت باندې؟ نو as the moon is the natural satellite of earth which revolves around the earth in a specific orbit, the moon is attracted by the earth toward the center with a force called gravitational force. The gravitational force of the earth provides the centripetal force which compels it to move in a circle. Because of this orbital speed, the moon does not fall on earth. اوس دا مون پر ځمکه باندې ولې نه راغورځېږي؟ نو د دې له وجې نه راغورځېږي چې دا ارت چې کومه دی پر مون باندې څه یو اټریکټیو فورس اپلای کوي چې هغه ته فورس ته څه وایي ګریویټیشنل فورس ویلی کېږي. او دا ګریویټیشنل فورس دا څه اپلای کوي پرووایډ کوي دې مون ته؟ دې ته دا سنټرپیټل فورس اپلای کوي. سنټرپیټل فورس کار دا دی چې دا باډي څه کوي په یو سرکولر پات کې دا روټیټ کوي، ریوالي کوي. چې کله دا په یو سرکولر دغه کې روټیټ کوي نو دا مون ته که تاسو خیال وکړئ دا خو روټیټ کوي که نه، نو چې کوم سپیډ باندې دا روټیټ کړه دا په هغه سټارټ کې موږ د سټیلایټ په لیکچر کې ویلي وو چې کوم سپیډ دا اصل کې د ساتي پاس د مون څه ساتي د ارت نه، ځکه دا مون چې دی دا د ارت نه پاس دی نو دا چې داسې ساتي څوک د دې دا سپیډ نو قدرت چې کوم په سټارټ کې دی دا کوم سپیډ ورکړی دی نو دغه سپیډ دا ساتي. خو دا چې کوم دا ګریویټیشنل فورس دی نو دا کمپیل کوي، مجبوره کوي په چې دا د ارت نه صحیح په یو سرکولر پات کې روټیټ شي. 9 نمبر ته ګورئ. Why for same height a larger and smaller satellite must have the same orbital speed؟ وی په یو شانته هایټ کې چې کوم لارج او سمالر سیټلایټ دی نو د دې orbital speed څه دی دا سیم دی. نو as we know that the orbital speed does not depend on the mass of satellite. Therefore, for a specific orbit, all the satellites have the same orbital speed irrespective of the size of satellite as given by the orbital equation v is equal to under root g me divided by re plus h. نو چې اوس فرض کا د اربټ چې کوم دی دواړو فاصله یو د سیم اربټ کې مختلف سیټلایټ تاویږي نو د دوی د اربیټال سپیډ به صحیح دا به کانسټنټ دا به سیم وي. دا ولې؟ نو ځکه چې په اربیټال سپیډ په ایکویشن کې موږ وایو چې وی از ایکول ټو انډر روټ آف کیپټل جی ایم ای ډیوایډ بای ار ای پلس ایچ دی. نو په دې کې خو ماس آف د سیټلایټ ذکر نشته، په دې کې صرف ماس آف ارت او کیپټل جی دی او ریډیس آف ارت او هایټ دی.
ریډیس اف ارت هم کانسټنټ دی، او که فرض کړه دا ایچ هم موږ کانسټنټ وساتو پرې کوم اربټ کې چې تاویږي دا دواړه سټلایټ پر یو اربټ کې تاویږي، فاصله یو ده، نو بیا به اربټال سپیډ د دواړو دپاره څه دا به کانسټنټ ځکه وي چې په دې کې د دې سټلایټ د ماس ذکر خو نشته، دواړه به څه وي دا به په یو شانته اربټ کې تاویږي.